سلامونه اونې کې هلی په دې هله چې سیاتمن دوی هندستانو هله د زماد یوټیوب چینل سبسکرایب کړي د زنګ آیکن کې کاږي ترڅو له نو او جالب ویډیوګانو څخه برخمن شي. درس موضوع په یوزر اکاونټ کې موږ تاسو ویل چې کله غواړ چې یوزر اکاونټ جوړ کړو څو طریقو جوړولی شو. لومړی طریقه له دې ځایه یوزر اکاونټ باندې کلیک کوم او دلته راځم مینیج انادر اکاونټ کلیک کوم. کله مې کلیک کړو دلته هغه اکاونټونه چې کله موجود هغه ما ته ښکاره کوي. اډ نیو یوزر چې دلته به کلیک کړي او دلته به اډ سم ون ایلس ټو دیس پیس دا به کلیک کړي. چې کله کلیک کړو نو دلته ته ورته یوزر نیم پاسورډ ورک اکاونټ له دې ځایه جوړیږي. هر چا په نومي چې جوړوي حساب ورته جوړیږي او همدارنګه هماغه یوزر ته پاسورډ هم ورکولی شي. صحیح شو. یو دا طریقه ده چې له دې ځایه هم کېږي. او دوهمه طریقه راځم چې هغه د دې په نسبت اسانه ده او لنډه ده. هغه چې کوم دلته راځم مای پی دیس پی سی رایټ کلیک مینیج مینیج باندې به کلیک کړي. کله چې مینیج باندې کلیک هلته ګورو یو اکاونټ صرف سپین غر په نوم کې نه نور اکاونټونه موږ سره موجود نه وو. مینیج به کلیک کړم دلته لوکل یوزر ان ګروپ ته یوزر به کلیک کړم. چې کله مې کلیک کړو دلته ګورم چې سبا نو تخکاره کوي. ښه دلته چې دغه غشي علامه ده دا ها اکاونټونه دي چې ډیسیبل دي هایډ دي غیر فعال دي. ښه جوړ دي خو غیر فعال دي بای ډیفالت وینډو لخوا راځي. دا ما تاسو ته ویلي وو هغه درس وروسته راځي چې اډمنسټریټر چې دی سټنډرډ چې دی او ګیسټ چې دی. ښه دلته اوس صرف یو اکاونټ چې فعال سپین غر دی زوم چې یو اکاونټ بلم جوړوم. دلته رایټ کلیک کوو نیو یوزر کلیک دلته ورته ورځم د چا په نوم اکاونټ جوړو یوزر چاته جوړوي. زه ورته دلته یوزر جوړوم فرزن اسد په نوم. اسد فل نیم ورته ورکوي ضرور دی او که نه دی. زه ورته چې نه فل نیم ته ضرورت نه لرم. فل نیم ته ضرورت نه لرم او ډیسکریپشن څه معلومات ورته اضافه معلومات لیکي نه هیڅ ضرور نه دی. کوم معلومات لیکي د اکاونټ په باره کې خو دا آپشنل دی اختیاري دی. کدې چې معلومات لیکل یاداشت لیکلو کولی شي ته ولیکي خو ضرور نه لرم. ښه پاسورډ ورته ورکړم. پاسورډ کوم یک دو سه. صحیح شو. دا مخکې ډاکټر صاحب هارون احمد چې تن کړی وای چې کمپیوټر ته کوډ څنګه ورکول شو له دې ځایه. ښه چې کله دلته هر اکاونټ ته وګوري کوډ ورکې دې ځای نه کوي پاسورډ دلته به ته پاسورډ ورکې. او دلته به ځینې آپشن لري ډاکټر صاحبانو. کله چې ته فرضاً په یو اداره کې مدیر په حساب مدیر وي مینیجر وي ته غواړې چې مامورینو ته کمپیوټرونو ته پاسورډ ورکې. بلې مدیر صاحب جوړ په خیر شکر خیر و خیرات ده. درس کې مو آنلاین درس کې دلته سمه ده. مشکل نشته خیر. سمه ده مشکل نشته مانم. ها پاسورډ مو ورته ورکړ. دلته آپشن دی یوزر مست چینج پاسورډ ایٹ نیکسٹ لاگ ان. کچری دا ټیک مارک مونږ لګولې وی د دې معنی دا ده چې کله ما یو اسد په نوم یو مامور مونږ سره یو مدیر یار څوک څه دی یو کارمند دی دې ته ما اکاونټ جوړ اسد په نوم کړی. د کمپیوټر ته راځي خپل اسد خپل نوم به کلیک کوي او پاسورډ ورنه غواړي. خو کچری دا ټیک مارک او ته انتخاب وي کولی شي دغه پاسورډ دې بدل کی چینج کی اجازه ورته کوي. یوزر مست چینج اتمن دا پاسورډ دې چینج اول شي خپل خپل پاسورډ ځان ته جوړوي شي کده انتخاب خو زم چې نه خپل خپل پاسورډ نه وي. یوزر کین ناٹ چینج پاسورډ ام دا پاسورډ وي باید هیڅ چینج نه کی تغیر نه کی د کوم پاسورډ چې ما ورته ورکړ نو دا به ټیک مارک ولګو دلته. او کچری وای چې پاسورډ نیو ایکسپایر دا یو پالیسی ډاکټر صاحبانو هغه به ورسته درس کې دی چې پاسورډ لپاره یو ایکسپایر ډیټ ورکوي تاریخ ورکوي چې څومره وخت پورې د پاسورډ کار وکړي څومره وخت بعد ایکسپایر شي پاسورډ. نو کچېرې موږ ورته تاریخ لیکلې وي نو دلته ورته وایي چې هغه تاریخ ایکسپایر باید نشي. هیڅ تاریخ هم پوره شي بیا هم پاسورډ فعال وي نو دا به انتخاب. او که بیا غواړې چې د اکاونټ غیر فعال کړي لکه دغه څه دي دغه علامې ډیسیبل دا به انتخاب کړي. خو ځین سینا اوس اکاونټ باید فعال وي نو ته انتخاب او پاسورډ د چینج کې او کې چینج نه کې او ته هم چیز د چینج نه کې. صحیح شو. پاسورډ اسد په نوم یوزر جوړو یو دوه درې پاسورډ مورکو کریټ کله کلیک مون سره یوزر جوړ شو کولای شو ته بل جوړ کلوز ګوره وته داره اسد یوزر جوړ شو ډاکټر صاحب. اوس چې کله کمپیوټر ته ګل کې چالان کې نو تاته اسد نوم راځي او چې کله کلیک ور باندې وکي پاسورډ به درنه وګوري. پاسورډ چې دی ورکو ته به کمپیوټر ته داخل شي
هغه به جدا وینډوز ته خلاصيږي د دینه بغیر ده. نو موږ اوس مخکې په کنټرول پینل کې چې کله موږ دلته راغلو یوزر اکاونټ ته موږ صرف سپین غر په نوم اکاونټ و یو اکاونټ صحیح دی. زه غواړم چې بل جوړ شوی کنه موږ تاسو یو جوړ اسد په نوم باید موجود وي ځکه موږ تاسو جوړ کړی دی. کلیک ور باندې کوم دلته ګورم دا اسد لوکل اکاونټ پاسورډ پروټیکټډ وای پاسورډ هم لري دا صحیح شو. اسد په نوم اکاونټ سره جوړ شوی دی چې دلته به یو څو آپشن نور هم رکوي. چینج د اکاؤنٹ نیم کولی شي نومې دي ځنه چینج کړي. چینج د پاسورډ پاسورډ هم چینجولی شي. کلیک ور باندې وکړه پاسورډ یې بیرته چینج کړه. چینج د اکاؤنٹ ټایپ ګوره دغه هلته هغه زما کومه هدف چې و دې ځای کې هغه سوال دی. اکاؤنٹ ټایپ چې دی مره دوی چې موږ په دوه قسم اکاؤنٹ لرو صحیح یو سټنډرډ دی او بل اډمنسټریټر دی. نو دې ځنه کولی شي چې د اسد ته تومه صلاحیت ورکوي آیا سټنډرډ محدود دی او که یا اډمنسټریټر فل کنټرول دی ولري صلاحیت دی ټول ولري. نو دلته به کلیک ورته دلته به انتخاب کړي ګوره اوس فل سټنډرډ دی اسد اسد چې سټنډرډ کې مونږ جوړ کړو اسد یوزر دی مطلب دا چې دا ډېر صلاحیت نه لري. دا نشي کولای چې ډیټ اینڈ ټایم تاریخ بدل کړي. دا نشي کولای چې فرضاً کوم سافټویر ډیلیټ کړي ریموو کړي صلاحیت نه لري. فقط خپل کار پکې کوي شي بس ځکه سټنډرډ کچری اډمنسټریټر ته اټ کم دیتا. نو دا مطلب دا چې دای ټول صلاحیت لري. دای هر څه کوي شي چې مثلا دی بلچا ډیټا هم ګوري او ډیټ ان ټایم هم چینج کی بای سافټویر نه هم ډیلیټ کی. نو کوشش وکړي چې سټنډرډ انتخاب کړي چې مشکل نه ته جوړ نشي. ډیلیټ اکاونټ نه به ته اکاونټ ډیلیټ کولای شو صحیح شو. پاسورډ کومه دی چې پاسورډ چینجول شو نه پاسورډ ورته ورکې کوم پاسورډ چې موږ کایو دوه درې دې ته سم یو دوه درې نه بل پاسورډ صحیح شو. نو ته ورته پاسورډ ورکې اکاؤنٹ نیم نمی ہم دوتی ویچی نیم چینجی گیا سد دے مسال احمد کو نمی کر نمی چینجا والا شنو دلتا دا غا مونگ سر اغا طریقہ و چی دی منیج طریقہ مونگ جوڑا والو اکاؤنٹ دی منیج دا طریقہ او بل طریقہ چی دے مونگ سر گورا اسد دلتا اس گورا دو اکاؤنٹ دی صحیح شو رکسے بانو یو سپنگار دیو اسد خوز دلتا یو احمد پر نم اکاؤنٹ جوڑا اغلا بل طریقہ جوڑا اغلا چی سیم دی طریقہ ګور درې طریقې مونږ تاسو دوه طریقې مونږ تاسو ویل یو یوزر اکاونټ وو یو مینیج طریقه بل طریقې زه CMD پروگرام چې ځینی ورته ایم ایس ڈاس وایي ځینې ورته کمانډ پرامپ وایي دې طریقه زه اکاؤنٹ جوړوم. دې طریقه تاسو کولی شئ کوډینګ له طریقې جوړ کوډینګ وکړئ مستقیم یې ولیکئ ضرور نه دی ګوره دلته زه راځم زه ورته لیکم چا په نوم اکاؤنٹ جوړوي احمد په نوم نه څه ولیکئ وبه لیکئ چې نیټ سپیس نیٹ سپیس یوزر سپیس چھا پنم احمد پنم سپیس صحیح نیٹ سپیس یوزر سپیس احمد پنم سپیس سلاش ایڈ نو احمد پنم اکان اوٹومات جوش خلاص فقط آلتی ہو چیک تو نو دا مجھ سا دیر سادہ طریقہ دے میز جاس تو طریقہ نو دا تزوز بیر ترازم کردر پینل ترازم یوزر اکاؤنٹ ته ګوره موږ سموکه دوه اکاؤنٹ یو سپین غار او یو اسد و احمد مم جوړ کړو اوس باید احمد هم موجود وي. کلیک ور باندې کوم دلته راځم کلیک کوم ګوره ستاره احمد هم جوړ شو. فرق یې څه دی ډاکټر صاحب؟ سپین غار چې هم پاسورډ لري او لوکل اکاؤنٹ احمد اسد چې هم پاسورډ لري ولی احمد چې دی فقط یوزر جوړ دی خو پاسورډ نه ریزومس نه باید یو یوزر جوړ کړم چې هغه پاسورډ ولري صحیح. دا زه بیرته ډیلیټ کوم. زه غواړم چې احمد د فار داسې یوزر جوړ کړم چې هغه باید پاسورډ ولري صحیح. نو څنګه کولی شو چې په سیم ڈی کې هم پاسورډ ورته ورکړو؟ راځم کلیک کوم نیٹ سپیس یوزر سپیس احمد سپیس پاسورډ یک دو سیدل ته پاسورډ ورکړو سپیس سلاش اٹ ګوره نیٹ یوزر احمد دا خو نوم شو صحیح شو سپیس پاسلا یک دو سی چې دی پاسورډ شو سپیس سلاش اٹ انټر جوړ شو. اوس ګورو هلته احمد یوزر به جوړ شوی وي او پاسورډ به هم لري. مخکې پاسورډ نه لرم یو ریفرش کوم راځم ګورې ورته احمد مخکې دلته موږ پاسورډ نه لرو دا اوس پاسورډ لري. لوکر اکاؤنٹ پاسورډ پروټیکټ پاسورډ هم ویل لري. دا اکاؤنٹ چې موږ دې سیم ډول طریقه جوړ کړو یو طریقه بل هم کار کوو. هغه د څه طریقې نه جوړوي شو هغه موږ تاسو د نوټ پیډ له طریقې جوړوي شو. نوټ پیډ نوٹ پیڈ کې موږ ډاکټر سیبان کولای شو چې ځینې وخت کې چیرې تاسو په یو اداره کې په صفت یو آی ټی مدیر په صفت وظیفه کوي مثلا
په اداره کې ډیر زیات مامورین وي، هغې لپاره تاسو یوزرونه جوړوئ، نو که چیرې هر یو ته جدا جدا یوزر جوړوئ خو دا ډیر وخت نیسي. نو تاسو غواړئ چې مثال یو 15 کسه یا 10 کسه مامورین دي، وخت کم دی، زر یوزر ورته جوړ کړئ په تیزۍ سره. نو چې شي دلته راشي نوټ پیډ ته، ورته ولیکئ نیټ سپیس یوزر سپیس جان سپیس سلاش اٹ انټر، صحیح، نیٹ یوزر سپیس جان سپیس لیس اٹ، کپی کا دلتے پیسٹ انٹر پیسٹ پیسٹ سوشور پینزر خادل تو اس سے کہ فقط نمونے بدلا ہوئے، اول جان شد ویم چکا ورطا خان کا، دریم چکا گل فرزن نمونے دی ورطا ورکوے جمال اجمل ګور ډک څه بانو پنځه یوزر ما جوړ کول فکر وکړه ډېر په لنډه کې، هغه تر ځای هر یو ته جدا جدا جوړول وخت نیسي، نو دلته زه مستقیم په ډېر اسانۍ سره ځای جوړو. نو دا مشکله ولې کې دلته سیو کا، فقط یو سیو ورته ووهئ ډیسکټاپ باندې، او دلته ورته یو نوم ورکړئ، ارت نوم چې ورکړئ، مثال زه ورته لیکم چې اکاونټ ډاٹ بی اے ٹی، دلته مهم بی اے ٹی مهم دی، ښه نوم چې اینی نیم وي ار نوم وي هغه فارمټ لیکو، دا بی اے ٹی باید ولري بیټ، دا فارمیٹ کې باید تاسو سب کې کلمې دا سب کو، صحیح شو. اوس راځم زه دلته کنټرول فینل ته، کنټرول فینل چې کله راغلم دلته اوس ما سره نور اکاونټونه نشته، صحیح، ګوره صرف فقط ما سره شي درې اکاونټ دي، سپینغر دی، اسد احمد دی، خو دا نور باید اوس راشي. کله راځي دلته چې کدی باندې ډبل کلیک وکړم، ډبل کلیک ور باندې وکړم، کلیک مې ور باندې وکړم، کلمې چې وکړو اوس راځم ګورم اکاونټونه به جوړ شي. یو ریفریش ورته ورکړم، ګوره اکاونټونه په ډېر کم وخت کې په ډېر تیزۍ سره جوړ شي. مینیج اکاؤنٹ ہم دے طریقہ دے ہم دال تو جڑے گی خوب والی صرف تم اور کچھ بازی کار تک کمپیوٹر یو لاگ آف واڑی کچھ زوس لاگ آف کم یا ریسٹارٹ کم کمپیوٹر خود تم تا سو ریکارڈ ویڈیو آف کی گی نو کلا مجھے لاگ آؤٹ کو بے خلاص کے ٹول اکاؤنٹ نہ بو اما و نمو بند ٹول دلتا راغلی و جڑ شی بھائی سیدا و دی نوٹ پیڈ لا طریقہ دی اکاؤنٹ جڑول او کمپیوٹر تا پاسورڈ ورکول نو ہیلش ڈاکٹر صاحبانو پدی باندې پوسی ہوئی یوزر اکاؤنٹ مزد کړی وی بیا در توایم ډاکټر صاحب ارون سکرا دی غختل کمپیوټر ته پاسورډ ورکی ډیرې طریقې دي چې اسانه طریقې دلته دې منیج ته براشي منیج د شکل کلیک کو دلته براشي لوکل یوزر اکاؤنٹ یوزر د کلیک کی دلته دلته کوم یو اته د شته پاسورډ ورکی ګو سپینغر دی صحیح شو سپینغر اکاؤنٹ ته دلته ور باندې رائټ کلیک وکي سیټ پاسورډ دا کلیک کړه چې کلیک دی کو دلته پروسیډ کلیک کې پروسیډ کلیک کړه دلته پاسورډ ورکی یو دوه درې اچھا چلے کی دلتا یو دو یو دو درے دا چې کله وکي کو کمپیوټر دی ګول کو چالان دی کو بس تا نه دا پاسورډ وړي دا دی کمپیوټر مخ کی بیٹلا کر کی مون تاسو صرف دی پلس او دی ډرایو نو پاسورډ ورکول او دا چې ټول کمپیوټر ته پاسورډ ورکول طریقہ دا هله دا چې پیسې وي او لدیز یې کولای شي کمپیوټر ته مو پاسورډ ورکي هر یوزر چې وی کار اډمن هم وي دا وګور اډمن دی جته هم کولای شي پاسورډ ورکي کله چې د اډمن ته پاسورډ کو هیڅ څوک نشي کولای دی کمپیوټر ته داخل شي ځکه ټول کمپیوټر ترې پاسورډ ورکي لدیز یې پاسورډ ورکوي شي رائټ کلیک وکي سیټ پاسورډ کلیک وکي دا آسان طریقہ دی چې ته د دې طریقہ کمپیوټر ته پاسورډ ورکوي شي راځم موضوع چې دی بل موضوع مو سره په کنټرول فینل کې چې ډیر اهم دی هغه څه دی ډیوایس مینیجر هم وشو بیک لاکر هم وشو دا مو وویلو کیبورډ مو وویل دی او بل موضوع چې دی مو سره ڈیوائس اینڈ پرنٹر ڈیوائس اینڈ پرنٹر ہم مهم دی یو څه ډاکټر صاحبانو چې ډیر وخت تاسو دې سره مخ کې دی شي ڈیوائس په خپل آلې ته وایي اینڈ پرنٹر پرنٹر ته وایي پیجن چې پرنٹر کاغذ چاپوي دی باندې به کلیک وکړي دی په واسطه تاسو کولای شئ دی پرنٹر لپاره ډیوائسونو لپاره بعض سیټینګونه وکړي مهم څه دی پکې ګوګل ته درې قسمه دي اول ډیوائس کومې آلې ته کمپیوټر سره وصل دي ته ښایي دا هغه آلې دي چې تا کمپیوټر سره وصل دي فرضاً دا مثال سی ډي روم دی درته خیش دا سره وصل دی سټوریج میډیا کوم فلش دی زما هغه دی سره وصل دی همدارنګه یو بل سی پی یو چې دی خپل دی هغه سره وصل دی
فعال ده دا ډیوایسز اړي د تخي ویم چې د ملټی میډیا ډیوایسز دي هغه چې کوم څه شي دي وصل شي دي انستال شي وي دي او فکوي دي هغه د تخي کار کوي خو مهم دلته پرینټر دی دا دریم پرینټرز چې دي هغه پرینټر نشتا سره انستال دي کمپیوټر کې دي هغه د تخي ګوره ډیر وخت تاسو کله یو څه پرینټ کوي فار زندل ترازم فرض دلتا ایم ایس ورڈ ده پروگرام ده تا یو څه لیکلی دی یو مقاله یو څه لیکلی دی یو څه ولیکم ایکوال ټو ها ار څه لیکلی کنټرول پی و هي پرنټ اوی کنټرول پی دلته ته یو اپشن راځي دلته کله چې پرنټ اوی ډاکټر سبان هغه متن ته ار څه لیکلی داسه صفحه ده دته پرنټ اوی نو دلته بوته ته پرنټر راځي دلته تاسو ډیر پرنټر نه کوم پرنټر ته انتخاب اوی دلته نو هر ځل د فره ته کوم ورج مثال دلته یو پرنټر دی په نوم دی فاکس دی یم سار مایکروسافت پرنټ ټو پی ډی اف دغه دی یم سار بل ون نوټ دی نو دا به ته اره ورځ راځي اول به دا ورته انتخاب اوی ته چې نه مستقیم باید پرنټ شي نو هغه لپاره به تاسو پرنټر ورته انتخاب کې دا علامه ټیک مارک علامه باید ورته په دغه کې نو به اره وخت راځي مستقیم پرنټ اول ضرور نه دلته ته پکې ولټ اوی پرنټر پیدا کی مستقیم هغه پرنټر ورته انتخاب کې کوم فعال دتا سره هغه لپاره به چې کې اوس ګول ته مثلا ان ډیسک پرنټر انتخاب ان ډیسک پرنټر زه دلته راځم زه ته هم چې دلته ما ته د ان ډیسک دا نه ما ته اره وخت زه پرنټوم ما ته دا پرنټر د فاکس دا انتخاب رائټ کلیک بو کې چې بو کې سیټ اس ډیفالټ پرنټر دا چې کلیک وکړو سیټ اس ډیفالټ پرنټر اوکے کر ٹیک مارک علامہ پیرا بادش نا دی دی مطلب دا چې دغه پرنټر مو صفال هر وخت زه پرنټ کوم ضرور نه زه لیس کی پرنټر نو چیک کوم مستقیم اندر پرنټر نیمه ته پرنټ وا خلاص او چې کله ته مایکروسافټ ورته راشي مایکروسافټ ورته پرنټ وې کنټرول پی او ته ماته ته شیر از فاکس ما فاکس انتخاب کړه دا مخکې ان ډیسک وو ز فاکس دې کې چې کوم پرنټر تاسو سره فعال وي هغه پرنټر تاسو ته انتخابوي د دې وظیفه هم ده مهم پکې هم دا د ډېر چې ډېر کله تاسو بیا د سره سرګردانې کې چې مثلا کوم یو انتخاب کوم تاسو هغه ځنه ورته سټس ډیفالټ پرنټر باندې انتخاب کوي دی اپشن د رائټ کې مثلا د نه انتخابوي د ایکس پی اس مثلا پی ډی اف انتخاب یا مثلا ون نوټ دلته به رائټ کلیک وکړي سټس ډیفالټ وکړي کلیک وکړي نو دا تاسو یعنی دا تاسو په دایمي دی فارم دغه انتخاب شو ستاسو کمپیوټر سره دا وصل دی او دا غو ته چې تاسو ورکه پرنټوي اندغه په دې طریقې پرنټي یاندې د طریقې او یو اپشن بل مهم دا دی چې ځینې وخت تاسو کمپیوټر ته پرنټ ورکړی وي ډېرې واره کې پرنټ ورکړی وي خو بېرته پښیمانه شي غواړي چې نه دغه باید پرنټ نه شي نو څه به کوي هغه به کوم ځای نه بېرته پاکوي هغه به دلته راځي سی وټ پرنټ کلی دا کلیک یې دا دې ځای کې ته لیس راځي دلته به لیس باندې کلیک یو ډیلیټ به کې که ډیلیټ نه کې چې هر وخت د کمپیوټر چالان کړو پرنټر دې چالان کړو نو په خپل سر به ټولې ورکې پرنټېږي ته به وایس دا له کوم ځای پرنټېږي هغه به له دې ځای پرنټېږي نو دې ځای کې به هغه ورکې دلته ته نومونه لیکي هغه به ته ټولې ډیلیټ کړي دې لیس نه صحیح کوم ځای نه دلته رایټ کلیک به کې سی وټس پرنټېږي دا وایي چې وګوره چې څه شی پرنټ حالات کې څه پرنټېږي که دې ولیدل کولی چې هغه نه بیا بیا ته پاک کړئ ریمو ډیوایس په واسطه کولی چې ډیوایس ریموو کړئ ختم کړئ واړه چې ایس نه دی وي پر کمپیوټر صحیح شو ختم دي کړئ دغه په ځای بلل نو دا د موږ سره د ډیوایس اینڈ پرنټر اپشن هیله ده چې ور باندې پوه شئ وي کوم مهم پوینټونه چې نقاط هغه مزه کړی وي هغه څه دي چې ډیر زیات ته په دقت کړی دا مهم دي او په کنټرول فینل کې موږ تاسو سره ځینې اپشن نور هم شته چې هغه باندې به هم کار کوو اگر چې اوس وخت ډیر کم ده نو زه غواړم چې داسې اپشن وګورم چې هغه ډیر زیات وخت ونه لري کار پرې وکړو سیستم ده
سیستم له طریقې تاسو کولای شئ د خپل کمپیوټر په اړه معلومات کسي دغه چې کمپیوټر په اړه معلومات حاصل کړي چې کمپیوټر مو کومه کمپنی دی او څومره مشخصات دي معلوم کړي کله کمپیوټر اخستو نو دي ځنه هم تاسو یو معلومات لیدلی شئ کلیک ور باندې وکړي اگر دا چینجبل هم دي خړک سی باندې په دې باندې اعتبار هم کوي ځکه دا چینجي کی بدلی کی هم خو دلته کولای سي چې بعض معلومات په ابتدایي شکل باندې مثال وینډوز 10 انټرپرایز او کوم وینډو دا وینډو پکې انسټال دی وینډوز 10 دی انټرپرایز دی 2009 مایکروسافټ کارپوریشن آر وای ریزلټ دا هغه سافټویر نه هغه څه چې پکې انسټال دی هغه دی پروسیسر انټر کور آی 5 دی د پروسیسر دی ریم یې څومره دی 4 جی بی ریم دی سیستم ټایپ چې دی 64 بیټ دی او ټچ نه دی پین اینڈ ٹچ نہ دے دا ٹچ نہ دے ٹچبل نہ دے اور ہم دارن کا معلومات ہے یعنی دی کمپیوٹر پڑا معلومات ستا سی غوڑے بعضی مشخصات تے پی ابتدائی شکل دی وغال دی زے تخ کتل شے سسٹم باندې کلک یت سدل تا او سہل تا پو مائی کمپیوٹر باندې ہم کول سی چیک کی کی مائی کمپیوٹر رائٹ کلک چو کے ادی زنه هم کولې چې واغې زنه هم کولې سی چیک کی دا مو سره د سیستم اپشن په کنټرول پینل کې ام په کنټرول پینل کې رکسه باندې ګوره دلته چې راشي کنټرول پینل دی ځای نه سیستم کلیک کړه اوپن کیږي دلته څه شو او کوي چې نه دی ځای نه دلته یو بل ځای چې دی هغه مای کمپیوټر چې دی یا دیس پی سی رائټ کلیک پراپرټیز چې کله دا پراپرټیز کې بیا هم همدا وایي اېنی شی دی څه لاغي ځای نه او څه لا دی ځای نه کولی شي د کمپیوټر پاړه ځینې معلومات حاصل کړي زما په نظر درس بو دومره بس وی وخت هم پوره ده که چیرې مو ویډیو ته ضرورت وو ویډیو مخیستله نو کولی شي په دن درا سي او ادارې څخه واخلې او بل ډاکټر صاحب دی پی ډی ایف په اړه څه تاسو ویلي دی پی ډی ایف ما سره شته دی پی ډی ایف درته واچوم په پی ډی ایف ډېر مهم نه دی پی ډی ایف نه مشکله ده چې تاسو چې څه زده کړي هغې په خاطر مو تاسو ته سلایډ درکړی دی ما سلایډ مطالعه کوي تر څنګ ورسره د ویډیو تعقیب کوي په ویډیو کې هم تعریف دی هم پریکټیکل دی هم تشریحات دي ویډیو لیدل ډېر ضروري دي چې امتحان کې هم سوالونه دي بعضې ویډیو نه راځي نو په دې هیله چې تاسو پی کړئ سلایډ په نوم دی انټروډکشن ټو کمپیوټر ډاکټر صاحب انټروډکشن ټو کمپیوټر په نوم سلایډ دی دا مې تاسو ټولو ته ورکړی دی که در سره نوي وایخلې یو چانه کولی شي چې پرنټ کې همدارنګه کولی شي چې په کمپیوټر کې وګورئ پاورپوینټ دی دوستانو دی ویډیو لاله دوه مننه کمرتون کې کوم ستونزې درلودي ما ته کمنټ پریک دی چینل سبسکرایب کړئ ما په دعاګانو کې یاد ساتي تربیا ښه وخت